سلام ګران لیدونکو د نن ورځې سو تازه او مهم خبرونو ته خره غلاست لمینه یوټیوب چینل څخه د پکتیا په ډنډ پټان لسوالی کې د پاکستانی ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړه شوې ده. د پکتیا ولایت یوې امنیتي سرشنې سلام وطندار ته وویل چې پرون مازیګر شاوخوا 4:30 بجې د پکتیا ولایت د ډیورند کرښې په اوږدو خرلاسي په دروازه کې د اسلامي عمارت د عسکر او پاکستانی پوځیانو ترمنځ نښته وشوه. د سرچینې په وینا نښتې شاوخوا نیم ساعت دوام درلود. سرچینې زیاتوي چې لومړی پاکستانی پوځیان د سرحدي اصولو خلاف ډزې وکړې او د اسلامي عمارت ځواکونو یې په ځواب کې ډزې وکړې. سرچینې زیاتوي چې د دغې نښتې په پایله کې د اسلامي عمارت دوه سربازان ټپیان شوي دي، خو د پاکستاني پوځیانو د پاتې مرګ ژوبلې په اړه معلومات نشته. خو بله سرچینه بیا وایي یاده نښته کې پاکستاني ځواکونو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. دغې سرچینې همداراز ویلي چې د نښتې لامل لا هم نه دی څرګند. په همدې حال کې په پکتیا کې د 203 تن د قلي اردو ویان محمد یار جاوید هم دغه پیښه تایید کړې او سلام وطندار ته یې ویلي چې لومړی د پاکستاني پوځیانو له لورې سرغړونې وشوې او بیا د اسلامي عمارت ځواکونو له ځانه دفاع وکړه او بیا یې ډزې وکړې. طالبان وایي غاصبان د موضوع نه لنجمنوي، غصب کړې ځمکې دې خپله بیرته وسپاري. رسنیو د طالبانو لوی څارنوال مولوي شمس الدین شریعتي له قوله راپور ورکړی چې وایي د ځمکو غاصبین د غصب موضوع نه جنجالي کوي او غصب کړې ځمکې دې په خپله خوښه بیرته د ځمکو د غصب مخنیوي لپاره ټاکل شوي کمیسیون ته وسپاري. د طالبانو د حکومت لوی څارنوال دا هم ویلي چې ځینې کړۍ د ځمکو غصب موضوع ته سیاسي رنګ ورکوي. هغه ټینګار کړی چې تخنیکي ټیمونه باید دې موضوع ته پام وکړي. د طالبانو حکومت لخوا د ځمکو د غصب مخنیوي لپاره جوړ شوی کمیسیون د دوی د عدلي سرپرست وزیر په مشرۍ فعالیت کوي. طالبانو څه موده وړاندې ویلي وو چې مشر یې د ځمکو د غصب مخنیوی او غصب شوو ځمکو د بیرته ګرځولو ته ځانګړې محکمه مقرره او کمیسیون جوړ کړی دی. په دې موخه جوړ شوي کمیسیون کې د طالبانو حکومت د عدلي کرنې او اوبو لګولو خر جوړولو کار او ټولنیزو چارو وزارتونو او لوی څارنوالۍ استازي ګډون لري. الکوزای وایي د چمن لارې تړل کېدل د دواړو لورو د سوداګرو په زیان ده. د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې د سپین بولدګ او چمن لارې د تړل کېدو له کبله به د فرضي کرښې دواړو غاړو سوداګرو ته درانه مالي زیانونه واوړي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې د رهبرۍ پلاوي غړي خانجان الکوزي ویلي چې دا مهال د کرښې دواړو غاړو ته په تازه میوو او سبزیو بار ګڼ ګاډي ولاړ دي او په خبره یې چې کلارۍ او په خبره یې که چې لاره تړلې پاتې شي نو په ګاډو کې بار میوې او سبزي به له منځه ولاړ شي. پاکستاني لوري د چمن سپین بولدګ لار تر هغې وروسته وتړله چې یو نامعلوم وسلوال پر پاکستاني پوځي برید وکړ او ویې واژه. الکوزی وایي چې پاکستان باید سیاسي او امنیتي موضوعات له سوداګریو مسایلو لرې وساتي او په تشو پلمو دې پر اقتصاد او سوداګرۍ د فشار راوستلو هڅه نه کوي. د یادونې وړ ده چې له پاکستان سره د افغانستان سوداګري تل له ستونزو سره مخ وي او اسلام آباد تل د افغانستان د صادراتو پر وړاندې خنډونه جوړوي. سوداګر وایي چې حکومت دې د افغانستان د صادراتو لپاره پر پاکستان تکیه ډیره راکمه کړي او د منځنۍ آسیا د هیوادونو له لارې دې نړۍ ته د افغانستان د تازه میوو او سبزیجاتو د صادرولو زمینه برابره کړي. د خوړو نړیوال پروګرام هر میاشت له 15 میلیون اړمنو افغانانو سره مرسته کوي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي سږنی ژمی په افغانستان کې هر میاشت له 15 میلیون کسانو سره د مرستې پلان لري. د ملګرو ملتونو دغه ادارې د سې شنبې په ورځ ناوخته د نومبر 15 د لړم 24 پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې مخکې له دې چې یاد کسان په ژمي کې له واورو او یخ سره مخ شي دغه مرستې به ترلاسه کړي. د خوړو نړیوال پروګرام زیاتوي چې د یادو مرستو په لړ کې تازه به بدخشان ولایت کې له 2000 زیانمنو شوو کورنیو سره پر یو ځای د 15 میاشتو لپاره د خوراکي موادو مرسته کړې ده. یاد سازمان ویلي چې په ټول افغانستان کې کورنۍ د ژوند کولو ټول امکانات له لاسه ورکړي او په خبره یې ژمی او لوږې ژوند له ستونزو سره مخ کړی دی. بلخوا یاد سازمان د افغانستان په لرې پرتو سیمو کې له اړمنو خلکو سره د مرستې لپاره 2000 میټریک ټنه خوراکي مواد ذخیره کړي دي. پر همدې مهال په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق استازي الکساندر ساشا بودیروز و ویلي چې په دغه هیواد کې 90% خلک د خپل ځان ګرم ساتلو وسایلو ته لاسرسی نه لري. د نړۍ نفوس 8 میلیارد ته ورسید. ملګرو ملتونو ویلي چې د نړۍ نفوس پرون سې شنبه د نومبر 15 8 میلیارد ته ورسید. د رویټرز اژانس راپور له مخې هند او چین د نړۍ په سطحه تر ټولو زیات نفوس یا وګړي لري. د هند وګړو شمیر 1 میلیارد او 300 اتیا میلیونو ته
تنه اټکل شوی دی. تر چین یو څه کم دی. نړیوال بانک د چین د وګړو شمیر 1,400,000,000 اټکل کړی دی. ملګرو ملتونو ویلي چې هند به را روان کال یعنې په 2023 میلادي کال کې د نړۍ تر ټولو د زیات وګړي لرونکي هیواد وي. ټرمپ رسمن ځان د امریکا د 2024 کال د جمهوري ریاست ټاکنو ته کاندید کړ. د متحده ایالتونو پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ د سې شنبې په ماښام د نومبر په 15 د لړم په 24 په رسمي توګه ځان د یاد هیواد د 2024 کال د جمهوري ریاست ټاکنو ته کاندید کړ. ښاغلي ټرمپ چې په فلوریډا ایالت کې په خپل استوګنځای بام بیچ کې خبرې کوي وویل د دې لپاره چې امریکا یو ځل بیا خپل پخوانی عظمت ته ستنه کړو نن د متحده ایالاتو د جمهور ریاست ټاکنو په خپله نامزاتي اعلانوم. د ټرمپ د وینا ډیره برخه د اوسني ولسمشر جو بایډن پر کارونو په نیوکو او د هغه په وینا د نوموړي جمهوري ریاست پر مهال د نوموړي پر بریاو متمرکزه وه. ډونالډ ټرمپ وویل دوه کاله مخکې موږ لوی ملت وو او ډیر ژر به بیا لوی ملت شو. نوموړي دقیقا د امریکا د منځمهاله ټاکنو یوه اونۍ وروسته چې له ملاتړ څخه یې یو شمیر برخمنو کاندیدانو کمزوري پایلې درلودې خپله کاندیداتوري اعلان کړه. د ناټو غړي هیوادونه نن د پولینډ په غوښتنه بیړنۍ غونډه کوي. پولینډ ادعا کړې چې د روسیې دوه توغندي پر خاوره لګېدلي او دوه کسان یې وژلي دي. له همدې کبله یې د ناټو له غړو هیوادونو د بیړنۍ ناستې جوړول غوښتي دي. رویټرز د ځینو اروپایي ډیپلوماټانو له قوله ویلي چې د ناټو د غړو هیوادونو غونډه د ناټو تړون د څلورمې مادې پر بنسټ جوړیږي. د ناټو تړون څلورمه ماده حکم کوي چې که د یوه غړي هیواد پر ځمکنۍ بشپړتیا او سیاسي خپلواکۍ تیری وشي نو خپلې اندېښنې د تړون له نورو غړو سره شریکولی شي. که ثابته شي چې روسیې په لوی لاس د پولینډ خاوره په نښه کړې نو د ناټو تړون د 5مې مادې د حکم له مخې د تړون ټول غړي د پولینډ پر دفاع مکلف دي. درنو کتونکو د دې سات خبري ټولګه مو تر همدې ځایه وه چې ستاسو په چوپړ کې مې درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې ټولګې چې په خدمت کې مو حاضرېږم تر هغې مو اجازه غواړم. ښې شېبې ولرئ. د خدای په امان.